روژه د اسلام سلام ورکنده رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی اسلام د 15 شانه څخه جوړ شوه یو یو پکې د رمضان میاش روزنه ول ذکر کړم د رمضان روزه په هر عاقل بالغ مسلمان باندې فرض ده چې توانی ولري او موقيمې روزه د رمضان میاش په سترګول د لوسر ثابتي او په عصرې مشروعون سره هم ثابتي دي د رنگه د شعبان دیو شو روزه پوره کېدل سره هم ثابتي دي په هغه صورت کې چې د رمضان میاش ونه لیدای شي او د ستر په هني فلکه حساب لې اعتبار نشتا بلکې اعتبار میاشي د لور را دی او د شپې نوتی نیت کول واجب دی او د میاشي لا پیلا یو نیت کفایت کوي پرته لدی شي داسې عذر وي چې د ورځې په ترتیب کې خن واقع کیږي دی وخت بیا د ارادې تجدید واجب دی د سحر لره خطر نه تر مر له دوپوري د دو هغه شایانو نه د ورځې ساتل فرض دي چې روزه رو ماتوي او چا چې خوراک او سحاک پدیګو منو کړي شپه لا پاتې ده او سحر نه دراختهلې او یای پدیګو من خوراک وکړي لمر لوی دلې بیا ورته روس سره څنګه شوچی د خطا شوی او روزي سیده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی الا ثلاث ما امته هغه ګنا معاف کړی شي خطا سره وشي یا په هیر سره وشي او یا په ګنا باندې مجبور کړی شي